تاسو په دې خبره سئ چې کله افغانستان ته کورونا راغله په همدې ډول تجارتونه هغه کسان چې دوکانونه لري ټول نه اکثر خلکو نه ایمان او وجدان لاړو. څنګه چې کورونا ته افغانستان لاړه دوی نه وجدان لاړو او قیمتونه واغستل اسمان سر ته ورسول. دا اسلام کې 100% ناجایزه ده چې تا سټاک اغستی وي، مثلا تا وړه اغستی په 1200 افغانۍ تی خرڅی په 1300 افغانۍ، دا ناجایزه ته نشي کولی سټاک قیمت د زیات کې تر څو تا نور سپلای نه وي اغستی. زه نشم کولی چې هر یو کس سره خبرې وکړم چا دروازه ټک ټک کوم، دولت یم نه، دومره قدرت نه لرم، نو په بدل کې انشاءالله زه یو خبر تاسو ټول ته کومه. قمر به په افغانستان کې خصوصا اوس په کابل نه شروع کوي. موږ به مختلف ناحیو کې دوکانونه جوړو، خوراکه فروشي جنرال سټور. هغه غریبان چې د قمر کارت لري هغوی نه موږ ګټه نه کوو، فقط هغه مصارفات به ورته ورکوو. که د وړو بوجي موږ په تاجکستان کې په 1100 اغوستې ده، دوی ته مثلا موږ په 1100 افغانۍ ورکوو چې زموږ خپل مصارفات ووځي. نو غریبان به کولی شي دلته بدون د ګټې نه سودا واخلي تر څو پر خپل په خود درېږي. او عام خلک څوک چې مثلا خیریه بنسټ لري، مؤسسات دي، ارګانونه دي، راشئ زموږ دوکانونه سودا وکوئ، ځکه ګټه بیرته بیا غریبان ته ځي، هغه دوکان ګټه بیرته غریبان ته ځي. نو انشاءالله زه په جریان کې دوکانونه پیدا کړي دي اوسو ځایونو کې، او تاجکستان او مالیزیا او نورو ملکونو موږ مواد راوړو، ډایرکټ به دلته خرڅو هول سیل. انشاءالله دا لړۍ به اول په کابل کې شروع کیږي. په کابل مختلف ناحیو کې موږ دوکانونه جوړو، بیا همداسې د افغانستان مختلف ولایتونو ته ځو، هر ولایت کې به زموږ د قمر یو دوکان وي چې هغه کې خلک هر څه اخیستی شي، او خصوصا چې هغه غریب د قمر کارت لري هغه نه به 1 روپۍ ګټه هم نه کیږي. انشاءالله تعالی زه الله نه خواهش کوم او همچنان دعا کوم چې دغه پروژیکټ زموږ سپورټ کی او موږ دا پروژیکټ کامیاب کړي تر څو پورې غریبان ته ورسیږي. ځکه د قمر دا مقصد دی چې څنګه موږ بنیادي ډول باندې غریبان سره کومک کولی شو او د هغوی ژوند اسانه کولی شو. نو انشاءالله ته کولی شې د دوکانو ادرس ډېر زر دوباره زما د ویډیو کې پیدا کړي، او که همیشه کور ته سودا کوي د دوکان نه وکړه، او څوک چې د قمر کارت لري او غریب دی هغوی نه موږ هېڅ یو ګټه نه کوو. لیکن که ته مالدار یې تا نه 100 روپۍ ګټه کوو. امید لرم دا ویډیو شریک کړئ او دا خوشخبری هم چا نور خلکو سره ورسوئ. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.